السلام علیکم خوږو دوستانو، ستړي مه سئ. خدای پاک دې وکړي چې جوړ او روغ یاست. خوږو دوستانو، غزنوي پښتون یمه. خوږو دوستانو، زه به نن تاسو ته د شهید ګیلمن یو خوندور شعر تر تاسو پورې در ورسوم، او دا د دې کتاب نوم دی او له تاسو دومره ګیلمن یمه چې حد نه لري. د دې شعر دی ما انتخاب کړی دی، هسې خو له دې شعر سره به زه دومره انصاف ونه کولی سم، ځکه چې دا شهید ګیلمن جانان به په ترنم کې ډېر په خوند وایي، دومره په خوند چې بیخي زه نسم ویلی چې زه خو په ترنم کې نسم ویلی، خو به د هغې به ووایم. خدای پاک دې وکړي چې ستاسو د خوښې وړ وګرځي. ګیلمن جانان وایي مور وطن سخت دی ګیلمن له شا زلمیو څخه، مور وطن سخت دی ګیلمن له شا زلمیو څخه، او پتمنه غیږه یې ده ډکه له پردیو څخه. او مور وطن سخت دی ګیلمن له شا زلمیو څخه، پتمنه غیږه یې ده ډکه له پردیو څخه. او خاوند یې مړ کړ نامعلومو پرون نن اختر دی، خاوند یې مړ کړ نامعلومو پرون نن اختر دی. او کونډې جلکۍ لیچې خالي کړې له بنګړیو څخه، د مغل خیلو په دربار کې سلامي ولاړ دي، د مغل خیلو په دربار کې سلامي ولاړ دي. خوشحال خټکه ته خبر یې، د مغل خیلو په دربار کې سلامي ولاړ دي، او خوشحال خټکه ته خبر یې د لمسیو څخه. د وطن پیغلې د وطن په ننګ راووتلې. دا ډېر خوندور بیت دی دوستانو، تاسو په غور واورئ. وایي د وطن پیغلې د وطن په ننګ راووتلې، او د وطن پیغلې د وطن په ننګ راووتلې، لکه چې تمې یې شوې لنډې د سړیو څخه. جنګه پیغلوټې دې په سرو لاسونو کونډې کړلې، جنګه پیغلوټې دې په سرو لاسونو کونډې کړلې، حجرې د کلي دې خالي کړې له زڼکیو څخه. وایي ای ګیلمنه نور دې مړه کام ته نارې مه وهه، ای ګیلمنه نور دې مړه کام ته نارې مه وهه. وایي ګیله په کار ده خو په کار ده له ژوندیو څخه، او مور وطن سخت دی ګیلمن له شا زلمیو څخه، مور وطن سخت دی ګیلمن له شا زلمیو څخه، او پتمنه غیږه یې ده ډکه له پردیو څخه. او د وطن پیغلې د وطن په ننګ راووتلې، د وطن پیغلې د وطن په ننګ راووتلې، او لکه چې تمې یې شوې لنډې د سړیو څخه. او ای ګیلمنه نور دې مړه کام ته نارې مه وهه، او ای ګیلمنه نور دې مړه کام ته نارې مه وهه. او ګیله په کار ده خو په کار ده له ژوندیو څخه. ستاسو له توجه څخه یوه نړۍ مننه. کور مو ودان، ژوندي اوسئ. منن.